सही जगह ना, ओके एक्सीडेंट होता कर मां तब तक एक्सीडेंट के बफुक शो है फलक संग एक्सीडेंट्स ता ख्याल करता हो या ब्रेक ते फेल शो से चल ले रहे से चल ले शो है स्लिप रहा बने कड़ा गाड़ी रहा बने स्लिप कड़ा पारान की अवल में कड़ा दाव गोर दा पमी जो टूल द सेम अच्छी खुड़ीन प्लीन इमज का खुद द दाइनी द दा द द दे जाना ता उशवे ही नहीं प दे जा बने लगे रे नहीं दाजे द कट शवे हो ना खपा बस अल्लाह रोगवन वाला दे रोग है زکه خو می خپیم کوگی ولی ول می کڑا دا لاس می کرک شوی او ابل اور از مخ کی دا تقریبا یو کال مخ کی می سعودی عرب کی اغا کڑا او گاڑا گاڑا ر بندی لس منٹ تا ستاوی دو روڈ کی او بلاڑا دھڑاس شی کام بے والا بے او تا تارین او غین د قصه دا د دی خود وټه رونه دی کنه مخ کی یو ټیر ته د قصه تل د سی ولاړ پات تارین په دی نیمه کی کزه په شیشه وته لای وای کنه پات په مم نه لګی دل چې کم زه ته بغور زی دل ور غټ غړنګ پوش وی تم را اوچات غار زم چې کم اس کم یاره څلويخ غز غار خو بو سترګې منی سي سترګې سترګې را پسې ډیر را پسې شي انت خلق ته غاړي کې ویډیو غاني ما جوړه وکړنه چې خلق د سترګې دینه نه سي دخل کو نه نه زم الحمدلله ال تر شتا پاکستان کې مين شتا ال تر نه را پسې ډېر سترګې تل ته خو چاته پاتم نشته چې زه څه کوم ال تر ال تر چې الحمدلله زلاړ شم بس ما بل غاړه خسته بس سترګې را پسې شوی نظر را خسته مزینه ټیم کې مې ابل اورات دلته سعودیان راته روانو مسعودیانو راته ولټرال بس ماته گاډه کټ کو غورا ته غوته دسی غوته څنی غا کی غورا ته غوته نه وکاو ما ته دا خبره و ما ته دا لاس نه خو یاره دوه کسانو رااله په چاکو یو والا ما شپکټا کې چاکو نه شپکټا کو نه چی کوي پاغه ولا کې ته مده پورین کې والا مګی ټی کولا کو گزار را کو چاکو پکې دن نه پرخه پوښ ولې او ما ته پاته هم نه وه چې زه په چاکو لګېدلی بس ښه ور ختم وکړله یو بل هم ښه وډبول خو چې بیا مې لاندې داسې دا کوناټی نه دی دا مې داسې د غکو که نه او داسې مې مال که دا ځای مې څنګه لوند شو دی اوبو کې چېرته راغورځېده چې دا ځای مې داسې کو چې لاس ته مې وکتو لاس مې رنګ بنګ وپوینو بیا چې مې لاندې د خپو ځای ته وکته خپو ځای کې دا اینه داسې تاوېدله نو وچ کلک وم ما کره کې په لسو کالو کې دغه اینه راغلې وه هغه رانه دې خسکو سوویستله بیا یاره چې هغه شو پوښ ولې ځان ته مې وکته بس زه داسې دیوال و دلته دیوال دی هغې ته داسې تاکیا شوم خو هغه خپې ته چې مې وکته دا خپه مې داسې تکه شنه شوې وه دوکومره اینه پکې جام شو هغې خو وتله نه که نه بس د دې سایډ نه مې هم داسې ونیوله د خپه په توده کې په دې سایډ مې هم زور والله دومره چمباړې ته لړه کېدې ساړه اینه ته لړه کېده بس بیا د ځانه نه ومه خبره اسپتال کې ما خرکوس بچي وتښتېدل ګنې 50,000 غرامه و بیا بیا ونیول چې ونیول بیا ماته کپیل ویل څه وسه وکړه مال پرېږده مړه بس پوه نه شو ویل که غواړې 50,000 غرامه وه 50,000 ریاله مال ورکی که مړه ایسته پرېښودل هغه وویل غلطي رانه وشو ما داسې ډېرې غلطیانې مان هم شوې زه پساو یم داسې ځایونو کې پساو یمه چې الله بچ کړی یمه پوه شولې مال بس پرېږده ایسته مې پرېښود ا سی ڈی کے سٹ راسا وہ سم پروت دے غد جگاڑے کی سٹ کم دے کی جگاڑا کڑے وا دل تک اپنے کی اغا کیمرے لگی دلی کنا او غیر خست پوشو نو اغا کی سٹ تے ڈک کڑے دے اغا سی ڈی کی چور کئی او اغا راسا وہ سم پروت دے کلا کلا فزاد تک بلا ویڈیو وی ولا گو چت سگ گنگریٹ گاڑی کمی ہو دے ہیو کسے گنگریٹ گاڑی دے چلے ولے دے کنگریٹ گاڑی دے کنا زڑگا دا اندا کنگریٹ گاڑی دے دا لنټر کو دا پینځر چاته شپک چاته کورونه جوړو لکه نا دا ګاړې څنګه ایته ماته دا ګاړې بار نه لګو خیا کوشته بار نه ټول مړې ګورو زور غته ته وخه د شیشې کې
شیشه هم خړه شوې بیګا بیا څاڅکي ورېدل مړه دومره تکلیف په موږ خرا سپام کو اوس بیا خړه شو دا روز ته ټینکۍ پسې نه والله کبې پوهېږم دا څه دی مڼې ورګسې ته تته دا گاڑه ده کنه ها دا وګوره دا 12 ویلر گاڑه ده تورګه پرې ایم بتاې ده ته پیوله دا ګوري آو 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 دا غټ گاڑه ده مرسیډیز گاڑ وا خبره واوره ها آشه ګیلا خو بس دا ده کنه قسم د ته خورم ښځه دومره وفا نه کوي لکه دې ګاډي چې ما څومره وفا وکړ الله حقیقت کې د دې نه چې څه شی ما غوښتی الله الله ګور الله را کړي که نه پهله خو الله دی دې ګاډي ما ته را رسولي قسم دی که دومره ښځه بچی یا څوک وفاداری لکه دا ګاډه چې وفادار هر یو ضرورت زما پورا کړی دی زندګۍ کې لس کاله مخکې زه شکیل وم نه زما شکر دی چې بس تا ضرورتونه پوره کوي خبره واوره زندګۍ کې لس کاله مخکې زه شکیل وم نه زما نامم نه و زما هیڅ هم نه و زما صرف دا شترنګ یاد و بس ګاډی مې چلاوی شو نن الحمدلله خلک شکیل پیژني د ټیک ټاک نه علاوه ټیک ټاک ملګري خو ما سن داسې مینه کوي هر ځای کې راسه میلاو شي بوتل وڅکه چای وڅکه کینه دلته هغې نه علاوه نن خلک ما ته په کلي کې شکیل وایي شکیل خپلې نامې باندې مې پیژني نو دې ګاډي مالا هر یو ضرورت هر یو شی پوره کړی الله پوره کړی دی پوره ځکه وته سپک نه ګورم خپل روزی روټی تسپک نه دی کړی وسه تا ته ویم کنه ګوره تا ټی وی کی کار کړی دی کنه او ټی وی نه تا څومره پیدا سیلا کړی تقریبا یو کور به دی جوړ کړی خوړلې به دی تی سکلی به دی تی ډیر هغه ته خو ته سپک نه شي کته کنه نه بالکل سپک وته زنه ګورم زما د پر روزی روټی څنګه واغه آی شاباسی اونار ګوره زما نور هیڅ نه دی زده ګوره دلته په کمنټ نه پوهېږم څه نوره خبره نشم کوی څه نور کار نشم کوی ځکه د بلاکونو د اوچتولو زه نه یمه د نور دغه زه نه یمه د نورو کارونو چې وی کم پوه شولې صرف دا یو ګاډی مې زده دی الحمدلله خدای ته هر څه راکړه بس شکر دی که صحیح خبره کې شکیله ستا خبره بالکل ټیک ده خپل یو منټ زمنګ ډېر مسافر دي زه به تاسو ته دومره خبره وکړم زړګا دی جنۍ زه بیا سیریس خبرو کې راوستلم زه به تاسو ته دومره خبره وکړم چې زمنګ ډېر مسافر دي ګوره چې هغو یا د بلاک کار کوي یا مطلب د پلاستر کار کوي هغو نه چې څوک ته پوس پوکې ورکې کړه مړه دې کې دا چل وکړم مې ته یسې داسې پلانې داسې ډېر د قبر خبرې کوي او ډېر یو نیچ نظر هغه خپل کاروبار ته دوی کوي خپل کاروبار چې تاسو څه خدای دسې کې څټکۍ لاس کې دی که نه او څپلو بنې میخونه وغوی شل ورځ کې ترې چپۍ اخلی ښکلوئ چې الحمدلله ګوره ستاسو الله پاک په هغه څټکي کې رزق لیکلی بلکل. نو هغې ته سپک مه ګورئ لیکن کوشش کوئ چې د هغې نه بر راشئ مطلب ځان له شتور وباسئ مطلب ځان له څه بل بزنس چالو کوئ کوشش کوئ خو هغه شي ته سپک مه ګورئ دا ګاډه دی نه سبا به زه بل څه کار شروع کړم بل څه خو دې ته سپک مه ګورئ چې مړه زه ته تنګ شوم او خدای دې داسې کړي او خدای دې ته ما خلاص کړي نه دا غلطه خبره ده که تسې نه ده اوس صحیح شو وس نیٹ صحیح ده ڈبل ٹیپ کو جی وس صحیح ده صحیح ده ہاں زو ڈیر مطلب ہی سڑا ہے مدد خدا نے ایک بخت خود تو مال کار رہا ولی کنا مے تا گزار کے لان دے وس تخ پلو ہے زو ڈیر مطلب ہی سڑے ما